والضحى مخنا دی لرکا صادر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 دالندو سترګو دوا شي ها ها خاورا هم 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 تا چې ایخه پاکم زوی قدم رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 والضحى مخنا دی لرکا صادر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 ما خادم دی دا دربار کا یا سردار نبی ما خادم دی دا دربار کا یا سردار نبی ما خادم دی دا دربار کا یا سردار نبی ما خادم دی دا دربار کا یا سردار نبی تا پسی جاڑا کم شام و سحر رو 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 تا پسی جاڑا کم شام و سحر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 والضحى مخنا دی لرکا صادر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 مرس بوګمې ستاده خایس نا خبر نه دی زار مرس بوګمې ستاده خایس نا خبر نه دی زار مرس بوګمې ستاده خایس نا خبر نه دی زار مرس بوګمې ستاده خایس نا خبر نه دی زار محمد قاسم چشتی شو خبر رو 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 محمد قاسم چشتی شو خبر رو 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 می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 والضحى مخنا دی لرکا صادر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو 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 چې می روغ شي دا زخم زړه پر هر رو رو